Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Selang itu sepatu cik muda pun karak mana saya labar kalau ada dia rezeki tapi ayah kadi dia. Sapa ke jeninuk sunnah shui di, ayah lewa malinuk sunnah shui di. Aksar dah sehal ku shui di cie agi bil kulwas rasa dalna. Dia gharibu hal ku. No, pagi ke us dite muda mewujudi po surati kala ke. No, pagi ke dah se yukor dah cie agi bil kul shagri bundi. Sok te gate wali nashta da. De kaca kaca kamre we de hatu wala rehayash te para. Aga kamre cie kimi dia aga hawonder nang ke shui di na. او این علاوه کیم هنده کی دی اغه رنگ شوی دی او ځنه چې کیم دی اغه واسه خری په درجه باندې دی بالکل کریک تی سوک نشدی ور درومینا اغه مزید دی ډیټیل دی پرامړه چې کیم اونر دا خوشبی رحمان به یی سره خبره کو خوشبی رحمان به مان به درته وایو چې اول خبره خدا غو چې موږ خو درونه ډیر سره خپه کیږي دغه سره چې مثال دغه چې سپار چې دا یو عذاب ورکړه الله پاک طرف نه دی موږ واریو کا سره ذکر الله پاک نه درته وایو چې د تاسو کیم ترول کور رنگ شوی دی تقریبا څومره کمره شي نه پکې رنگ شوی دی اوز بالله من استوانه جم نه نگار به ولا ته ډیر شکریا ده کوم چې موږ ته دا ما کم وخت کې غو کړ دا بارم دا پدې من به الله پاک شکریا کوم شکر دی چې جنین نقصان بچ شو دا دا موږ تر دا مخ کې دی یوز وای په کینسل باندې مړ شو دا بل یوز وای شتا خو غاله کا ایګاټی ګوټی ایسنه دا هغه ودې لکه هغه تکړه د خلک ګاټی ګوټی ایسوک نشته دا خپل په لور کې دیړی لګی ایسنه نشته دا ملې وا اد دی پرتی او دا غښولا د بل مخ ته خشتي چې غوینه دای بل ورور دی لکه ای د سم مدد ایسغه نشته دا په 1500 روپۍ دیړی کې به ته ملې او کې کتب غو کې لکه په دې موکا د سره د کور کې د غړوی پیسې خنشته دا ودای په دې موکا لوړ خدا او کرکتا تقریبا لکه تقریبا پیسې له سره سمره نقصان به تقریبا شوی یار چې لک به شوی دی 2.5 لک سره نقصان به شوی 2.5 لک نقصان به شوی کنه 2.5 لک نقصان او امیرت کې اکثر د خلکو چې هغه واسره سړي کنه د پر یو وړي کا شاید مثال وي چې 2.5 لک خلی لا 2.5 لک خو دوی پر دغه د غټ شاید چې دوی داسې چې ډیر غریبون خلک ته بخي من واسره سینه ګټه ولې سوک نشته دا یو داسې کاسته چې مزدور کار سړای دا مزدورونه چې کیم دی 2.5 لک کیم هنر من دی کوي نو ایله مو چانه دو مثال لکه تاسو سه وی چې چانه دا څه پدې ایم این ایس ته موږ غوډه چې لکه غونډه ضلع باندې پولیسو خو سه دال تنظیمه خو سه دال ایم موږ تر یو غریب سړی دا غریب سړی او سوکمن سپورټ نه کوي ایم این ایس مترغله نه دا مزخ پله د سعودیانه وترغله یم ایم این ایس ته مو وټ خاچ ولا نن دا ګیلار سی چې مو پتر باندې سختی دو لکه په مو دو ایم سره نه حکومت هیڅ رغه انداد یا مو سره هیڅ نه دی هم تاسو چې کیم صاحب استطاعت حالت کنا چې هغه وسر سیږي اول اول تاسو مې اپیل دا ویډیو څه غون شیر کوی دا مر به شیر کوی چې سور سه کنسرن اتارټیز چې کوم دی هغه دا ویډیو ور ورسې شي بیا چې کوم کنسرن اتارټیز دې کته شیر دا ویډیو کسوي نو تاسو نه مې دا ریکوست کو چې دا غریبون خلک دې بالکل ها راه ده نشته دا بل خبر دا چې اکثر مې دا سه کتل دي چې په اکی بختور خلک چې وړي کا وړي نقصان شوی هغه ته خلک توجه ډیره ور کوي او غریبون څه پته نه کوي دې ویډیو ذریعہ سره مې تاسو پیغام در کو چې سیلاب غلا په هر ځای باندې هر ځای کې نقصان شو دا خدا سه کسون چې کیم دي غریبون کسونه هغه سره دمر پیسې نشته دوی په خپل باندې شای جوړ کی نو تاسو مې دا ریکوست تا چې کله هاتو سه مدد کوونه یې سمره تاسو نه کیدای شي دا هلک چې کیندې د څه کله ها اګنور کوي ما